د سرحدي پولیسو لوی ریاست د کورنیو چارو وزارت په اډانه کې د هیواد د نړیوالو او محلي ډګرونو ترڅنګ په ځمکنیو بندرونو کې کمیسارۍ او قوماندانۍ لري. سرحدي پولیس د همدې ځایونو د امنیت ټینګښت، د مسافرینو او وسایطو د تنظیم، پلټنې، د اسنادو د چیک او کنټرول دندې پر غاړه لري. مسؤلین یې وایي په روان 1403 هجري لمریز کال کې توانېدلي دي چې له هیواد څخه د بهرنیو اسعارو، سرو زرو، قیمتي ډبرو د قاچاق مخه ونیسي او زیاتوي چې په همدې موده کې یې یوازې 244 تنه د اسنادو د جعل او تزویر په تور نیولي دي. په روان کال کې سرحدي پولیسو نږدې 3 لک امریکایي ډالر، همدارنګه 2 لک درهم، 3 لک ریال او 4 کیلو طلا، همدارنګه 380 کیلو مختلفو نوع قیمتي ډبرې نیولې. دغه په تړاو باندې کسان هم نیول شوي دي. له ابتدایي تحقیقاتو وروسته مو کسان مربوطه مراجعو ته د بعدي کړنو لپاره معرفي کړي دي. ښاغلی فطرت وایي په سرحدي پولیسو کې مسلکي منصوبین پر دندو بوخت دي او زیاتوي چې د ظرفیت لوړونې په موخه یې بیلابیل پروګرامونه تر لاس لاندې نیول شوي دي. سرحدي پولیس مسلکي شوي دي. په روان کال کې تقریبا 4000 د سرحدي پولیسو منصوبین ته په مسلکي او دینی او جمع نظام برخو کې زده کړې ورکول شوي دي، فارغ شوي دي او په آینده کې هم سرحدي پولیسو رهبري پلان لري چې خپلو منصوبینو ته سیمینارونه او همدارنګه کورسونه دایر کړي. د سرحدي پولیسو مسؤلین وایي له اړونده ارګانونو سره پوره همغږي لري او زیاتوي چې هیڅ چاته اجازه نه ورکوي هغه شیان چې ایستل یې ممنوع وي له هیواد څخه قاچاق او یا د ممنوعه توکو د راوړلو هڅې وکړي.